راځو ځوانانو، د مالی ریاست بل دفتر د جنسي چیرې محاسبه دی، چیرې جنسي محاسبه دی. دا جنسي محاسبه د مالی ریاست تر چوکار لاندې، مثلا هلته موږ شپږ دفتره ویلې، مثلا دا یې اووم دفتر. جنسي محاسبه څه کار کوي؟ جنسي محاسبه ټول د هغو اجناسو او خدمتونو ترلاسه کول، ارزول او منل چې د وزارتونو لوري اخیستل شوي، د هغو مسؤلیت لري. یعنی د اجناسو او خدماتو تر سره کول، منل چې د وزارتونو لخوا چې وي اخیستل شوي وي، د دې جنسي محاسبې کار دی چې انشاءالله عملی درسونه په راتلونکي ویډیوګانو کې راشي، چې مثلا موږ ورته د پیسین پنځه، مثلا پیسین څلور، پیسین دوه، پیسین نه، پیسین شلو، پیسین دویشت، پیسین څوارلس، پیسین لاس، پیسین دولس دی او نور. دا انشاءالله هغه فرمې چې دلته د جنسي محاسبه کې کارول کېږي، په هغې باندې به هم په تفصیل ډول سره چې وکړو خبرې وکړو په راتلونکي درسونو کې. راځم د مالی ریاست دفترونه خلاص شو، اوس مونږ د دویم بودجوي واحدونو په چوکاټ کې، بخښنه غواړم، د لومړني بودجوي واحدونو په چوکاټ کې مونږ هلته وویلې چې بودجوي واحدونه په دوه ډوله، یو لومړني بودجوي واحدونه دي، دویم بودجوي واحدونه دي. اوس د دویم بودجوي واحدونه، په دویم بودجوي واحدونو باندې به خبرې وکړو او د هغو په دندو باندې به هم خبرې وکړو تفصیل سره. دویم بودجوي واحدونه چې دویم بودجوي واحدونه کوم مسؤلیتونه او کوم دندې لري؟ دویم بودجوي واحدونه د لومړنیو بودجوي واحدونو فرعي دفتر دی. چې د فرعي دفتر دی چې د مالی اداري مسؤلیت په غاړه لري. د لومړنی بودجوي واحد د لومړنی بودجوي واحدونو فرعي دفتر دی چې د مالی چارو یا د حسابدارۍ چارو مسؤلیت هم لري. په دې دویم بودجوي واحدونو کې زیاتره ولایتي چې شامل دي، ریاستونه شامل دي چې د ولایتونو او ولسوالیو کې د اړوند وزارتونو دندې ترسره کوي او همدارنګه فرعي تخصیص ترلاسه کوي. ځوانانو، دویم بودجوي واحدونه همدارنګه په وزارتونو کې معینیتونه هم ورته ویلی شو، ریاستونه هم ورته ویلی شو. عمده د وزارتونو دفترداري ولایتي دفترونه یعنی ریاستونه هم د دویم بودجوي واحدونو په چوکاټ کې راځي چې د دوی کړنې د حسابداري په چارو کې دوی مالی چارې کله ترسره کوي، نو دوی تخصیص لومړی بودجوي واحد تر امضا لاندې
یعنی د هغو تر لاس لاندې دي. اول دوی نشي کولای چې خپل تخصیص مستقیما د وزارت مالی څخه ترلاسه کړي، نو دوی د خپل تخصیص د اخیستلو د وزارت مالی څخه چې چا ته پیشنهاد کوي، لومړی بودجوي واحد ته پیشنهاد کوي. راځم د دویمو بودجوي واحدونو دندې چې دي. د دوی دندې د دویم بودجوي واحدونو دویم بودجوي واحدونو دندې دویم بودجوي واحدونو دندې لومړی دنده همدغه ده چې په اف ام اس سیستم او د کنټرول په نورو دفترونو کې د مالی معاملاتو ثبت کنټرول دی او راپور ورکول دي. یعنی خپل د مالی یا د حسابداري یا د مالی چارو اسناد د مالی اسناد په اف الف ف ام میم سین اف ام اس زیاتره وخت دیتا په انګلیسي کې اف ام آی اس سیستم وای. ان شاء الله پراتونکو درسونه کې راځي، په دې باندې به هم بحث وکړو. دغه ټول مالی اسناد چې دلته ترسره کیږي دل په دې سیستم کې چې کول سبتول افغان فایننس منیجمنت انفارمیشن سیستم، یعنی د افغانستان د مالی معاملاتو چې د ادارې سیستم کې د دې اسنادو چې ثبت د هغې کنټرول دی، د هغې راپور ورکول دی د دې مالی اسنادو. کله چې په دې سیستم کې د مالی اسناد ثبت شو، نو د هغې څخه وروسته بله دویمه دنده همدا ده. دویمه همدا همدا ده چې د ولایتي دفترونو د ولایتي دفترونو د بودیجه په ترتیب کې د دوی سره چې همغږي دریم کله چې دریم ته براشو کله چې ولایتي دفترونه خپل بودیجه د راتلونکي کال لپاره جوړوي، نو د دوی سره د بودیجې په ترتیب کې همغږي، یعنی د دوی سره همکاري او د دوی سره په ترتیب کې د بودیجې په ترتیب کې چی کوي کومک کوي. بل دریم دنده یې همدا ده چې د مستوفیتونو له لارې صحوي یا دفترونه، یعنی ولسوالیو ته د تادیاتو ترسره کول د مستوفیتونو له لارې صحوی دفترونو ته د تادیاتو ترسره کول وظیفه هم دغه صحوی دفترونه، یعنی ولسوالۍ دي. په ولسوالۍ کې چې کوم لګښتونه راځي د هغو د مستوفیت له لارې د هغو د تادیاتو ترسره کول هم د دویم بودجوي واحدونو دنده ده. راځم څلورمه دنده همدا ده چې د وزارتونو او مستوفیتونو د میاشتنۍ محاسبې پیشکی وړاندې کول. وزارتونو د وزارتونو همدارنګه د خپل د وزارت د وزارتونو او مستوفیتونو د
میاشتنی محاسبی پیشکی راپور چا ته وړاندې کول؟ د وزارت مالیه ته وړاندې کول. وزارت مالیه ته وزارت مالیه ته چې کول؟ وزارت مالیه ته وړاندې کول. پنځم دنده پنځم دنده همدا ده چې د اړوندو مسؤلیتونو د میاشتنیو لګښتونو د تطبیق او اختلاف د مواردو په اړه د مرکزي وزارت خانې ته چې خبر رسول. کله چې دوی د وزارتونو او مستپیتونو میاشتنی محاسبي پیشکی وزارت مالی ته وړاندې کوي، نو کله چې د میاشتنی راپور په ترتیب کې ترتیبوي او د دې ترتیب د کله دې ترتیب کا، نو د دې ترتیب د مستوپیت سره د میاشتنیو د لګښتونو د تطبیق سره دوی تطبیق کوي، یعنی میاشتنی راپور په ترتیب ترتیب کې بکنه غواړو دا جمله که چیرې سر نه وایو. کله چې دوی د مستوپیت سره خپل میاشتنی راپور تطبیق کوي، کچیر په دوی کې د دې راپور خپل میاشتنی راپور د دې میاشتنی راپور د مستوپیت سره په تطبیق کې اختلاف راغی، یعنی کم او زیات، کم او زیات پیسې راغلی، نو دلته چې دی نو دی مستقیما د دې چه راپور ورکول چاته؟ مرکزی دفتر ته. مرکزی دفتر کوم دی؟ مرکزی دفتر چه دی؟ وزارت. وزارت ته چې مونږ هغه لګښت چې د میاشتې ترسره کړی و هغه د مستوپیت د تطبیق سره سمون نه خوري، نو دلته اتمن اختلاف شته دی، یعنی کوم اتمن یو علت لري یا کوم فساد شوی یا کوم اعداد و ارقام د محاسب لخوا په صحیح طریقه چی دی نه دی ثبت شوي، نو د هغې اصلي علت پیدا کول د همدې خطره وزارت ته راپور ورکول. شپږم د دولتي قانون او کړنلار له مخې د ټولو کارکوونکو د ماشونو ترسره کول. د دولتي قانون له مخې د شپږم د دولتي قانون له مخې د ټولو کارکونکو د معاشاتو اجرا هم د دې دویم بودجوي واحدونو مسؤلیت دی. وم د مالی کال په پای کې د ګټور او سم کلنی مالی راپور په جوړولو کې همغږي. وم کلنی راپور په سمه توګه جوړول. اتم د نقد محاسبه یا د تعلیمات نامه د متحد المال او نورو دولتي قوانینو پر اساس د کال پای کې دقتي کړنلارې ترسره کول. اتم کله چې اخیر د کال شي، نو د کال په اخیر کې د ټولو
لګښتونو او د عوایدو جمعوري چې په یو کال کې تر سره شوې د هغوی چیکو د هغوی د قطع حساب ترتیب کول په صحیح توګه سره چې سره په صحیح توګه سره نو دا د دویم بودجوي واحدونو چیوې دندې وې انشاءالله راتلونکي بابو تفتیش اداره باندې هم خبرې وکړو نو موږ سره پاتې شئ په راتلونکو ویډیو کې مننه